بلی السلام علیکم د ننګرهار ولایت مقام د شکایتونو دفتر ته مهرباني وکړئ دا په ننګرهار کې د ولایتي ادارې له لوري د یو سل او شپېته هغه ځانګړې شمېره ده چې پر مټ به یې خلک خپلې ستونزې او شکایتونه له ولایتي ادارې سره شریکوي ولایتي چارواکي وایي په دولتي ادارو کې د فساد د مخنیوي په هدف د یو سل او شپېته ځانګړې ټلیفوني شمېره فعاله کړې چې عام خلک ورسره په دولتي ادارو کې د فساد او یا هم نورو ستونزو پر وخت خپل شکایتونه ثبت کړي نن د یو سل او شپېته لنډه شمېره د ولایت مقام د شکایتونو د مرکز دپاره 40 ساعته فعاله شوه په دې کې به 40 ساعته نوکریوال ناست وي د موږ ولسونه د موږ ځوانان د موږ خویندې په هره برخه کې چې په اداره کې ستونزې لري په لاره باندې ستونزې لري امنیتي ستونزې لري نور په اداري او ملکي ادارو او نظامي کې دوه ستونزې لري دو نیغ په نیغه کولی شي چې د دې مرکز سره تماس ونیسي ولایتي چارواکي وایي دا یې د ننګرهار د والي په توګه د کار د پیل په ورځ د کړو ژمنو یوه وه چې سرته یې ورسوله او وایي چې دا چاره به په دولتي ادارو کې د فساد د مخنیوي لپاره ګټوره وي د ما هیله دا ده چې د دې نمبر په فعالولو سره به موږ د ښې حکومتوالۍ او د کارونو د شفافیت او په خپل وخت سرته رسولو سره او همدارنګه د فساد په مخنیوي کې نور هم مخې ته لاړ شو او انشاءالله ولسونو ته به خدمت وکړو ننګرهار میشتې هم په دولتي ادارو کې د فساد د مخنیوي په برخه کې د ولایتي ادارې دا اقدام پر ځای بولي خو وایي چې باید د خلکو شکایتونو ته پر وخت ځواب ووایي دغه ډول شمیرې فعالېدل او د مراکزو فعالېدل به وشي کولی چې د فساد په راکمولو کې د ولایتي ادارې او د نورو مسؤلینو سره همکاري وکړي دا په نیک فعال نیسو خدای دې وکړي چې دا هغه یو سلونه شمیرې غوندې نه وي چې هر وخت به خلکو زنګونه وهل هغه به بوخت وو یا به یې ځواب نه ورکوو هیله مند یو چې د ښه حکومت والۍ په پار کمې ژمنې چې ولسونو ته رکېږي هغه په عمل کې پلی سي او ولسونه د دغه راز سهولتونو چې شکایتونو شمېرې او ټولو قانوني ستونزو ته د رسېږي په پار چې فعالېږي هغه په ژمنتیا سره او په صداقت سره ځواب وویل سي د هیواد په مختلفو ولایتونو کې د امنیتي ستونزو د حل لپاره د پولیسو ځانګړې شمېرې هم شتون لري او دلته په ننګرهار کې هم والی د خپل کار په لومړۍ ورځ خپله شخصي شمېره د دوی د ستونزو د اورېدو لپاره اعلان کړې وه خو تر اعلان وروسته خلک د ستونزو د حل لپاره له هغې شمېرې سره په اړیکه نیولو ونه توانېدل ایمل ظاهر شرق راډیو ټلویزیون جلال آباد